په تیرو 14 کلونو کې د افغانستان د اساسي قانون ډیر شمیر مادې تر پښو لاندې شوې دي. د ازادۍ کور په نوم یو بنسټ څېړنه کړې، که څه هم دوی په خپله څېړنه کې ویلي دي چې د افغانستان د اساسي قانون له 122 مادو څخه یوازې یوه ماده یې تطبیق شوې ده چې هغه هم یو دیرشمه ماده دوی ښیي چې د افغانستان پلازمینه کابل دی. خو ځینې حقوقپوهان په دې اند دي چې درسته دی چې په افغانستان کې اساسي قانون په سمه توګه په ټولو خلکو باندې یو شان نه دی تطبیق شوی او اکثره د دولتي جګپوړو چارواکو لخوا نه تر پښو لاندې شوی، اما په دې ډول هم نه چې یوازې یوه ماده دی تطبیق شوی او نور ټولې مادې دي نقض شوي. دوی په دغه څېړنه کې هم ځینې نیمګړتیاوې ویني. همدارنګه له یوې خوا نه د ازادۍ کور په نوم بنسټ چې خپله دا څېړنه کړې او وایي چې اساسي قانون تر پښو لاندې شوی، دوی خپله هم قانون ته چندان ژمن نه برېښي، ځکه تلویزیوني خپرونو ته سره له دې چې ژمنه کوي چې دوی به راشي او په د خپلو څېړنو په اړه باندې معلومات ورکړي، خو د خپرونې د وخت را رسیدو سره خپل تلفونونه بندوي او حتی ځواب نه ورکوي. سلام، وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره سره میلمانه دي د اولس جرګې غړي اغلې هیله ارشاد، د پکتیکا پخوانی والي ښاغلی محب الله سمیم، او د پوهانو د ټولنې مشر ښاغلی اجمل هوډمن. ټول ستړي مشي، بس پخیر راغلی. که بس تاسو سره پیل کړم، ارشاد صاحب، اساسي ستونزه په څه کې وینئ؟ دا ټول مني چې اساسي قانون تر ډیره پورې تر پښو لاندې کیږي، قانون کې مشکل دی او کنه څوک په دې باندې نه توانیږي چې په بشپړه توګه یاد د اقل 50% قانون په ټولو وګړو باندې یو شان تطبیق کړي؟ مننه. سلامونه تاسو ته، ډیرو محترمو میلمنو ته، او تاسو محترمو لیدونکو ته وړاندې کوم. اول خو غواړم چې انتقاد وکړم په دغه هغه ټولنه یا هغه چا چې دا تحقیق کړی دی چې د افغانستان اساسي قانون نه پلی کیږي او صرف یوه ماده، او په دې وسیله یې غوښتي دي چې افغانستان ته او د موږ ملي وثیقې ته یو توهین وکړي. په دوی باندې انتقاد کوم. هر څوک چې یو تحقیق کوي یا څېړنه کوي باید مسؤولانه مخکې لاړ شي، او داسې نه ده چې خپل وطن موږ جهان کې سپک کړو، او دا که د شرایطو له نگاه نه سپکیږي هغه به بېله خبرې، او داسې آګاهانه یو ټولنه راجیږي او خپل وطن سپکوي په منطقې کې، دا د شدید انتقاد وړ ده، او دوی باید دا حق ورنه کړی سي چې داسې یو بې جایه تحقیق دوی وکړي. موږ او تاسو ټول پوهیږو چې اساسي قانون د ټولو قوانینو مور بلل کیږي، یعنې هر هغه نافذه قوانین چې په یو جامعې کې هغه باید خلاف د اساسي قانون ونه وسي، یعنې په هر اړخیزه توګه باید دې کې د اساسي قانون مادې نقص نه سي. دلته اوس راځو د افغانستان اساسي قانون ته. سمه ده چې افغانستان یو جنګ ځپلی هېواد ده، او د تاریخ په اوږدو کې همیشه جنګ پکې جریان درلوده، او موږ داسې یو دوامداره مدون اساسي قانون نه درلوده، اگر چې په 1903 کال کې د شاه امان الله غازي په وخت کې یو نظامنامه جوړه سوې وه، خو بیا د نادر خان وخت کې، ظاهر خان وخت کې، د داود خان وخت کې، د ډاکټر نجیب وخت کې، او همداسې څو ځله دا قانون تغییر سوی. خو د موږ اوسنی قانون چې ده، دا تقریبا 14 کاله عمر لري، او په منطقې کې یو ډېر جامع قانون، او دا باید موږ هیر نه کو چې عملي کول یا پلي کول د داسې یو قانون چې هغه ډیر وسیع وسي په یو جامع کې لکه افغانستان په شان، دا سل په سله په هیڅ صورت ممکن نه ده. او په ټولو هیوادو کې کله چې دوی دیموکراسي ته، هر هیواد که موږ په جهان کې، امریکا او اروپا هم وسنجو، په دیموکراسي ته لاره پرانیستې ده، په اول کې بعضې مواد د قانون عملی جنبه نه لري. لکه وګورئ، زه به تاسو ته مثال درکړم. مثلا د موږ په اساسي قانون کې دا چې د ښځې او د نر حقوق مساوي دي، مګم په موږ مدني قوانینو کې داسې نه دي چې دلته شریعت هم پلی کیږي. په شریعت کې داسې نه ده. دا اوس موږ د ګیلې وړ نه بولو چې ولې نه عملي کیږي، تر اوسه شرایط ورته مساعد نه دي چې ولې نه عملي کیږي. بعضې واړه مسایل دي چې رښتیا د کرزي صاحب په وخت کې هم تر پښو لاندې سوي وو، اوسني دولت کې هم. مثلا دا بعضې مواد دي د قانون چې که داسې ډېر به جزئیاتو ته نه ورځو، مثلا وایي چې دغه جنګلات یا د هغه زیرمې چې مځکې لاندې دي، دا د دولت حق ده. مګر موږ تاسې د سترګو په سر وینو چې دولت نشي کولی دا کنټرول کړي، د زورمندانو په لاس کې ده، او دېنه سو استفاده کوي. دا بعضې مسایل چې عملي جنبه نه لري، ډېر به تګیلمن نه اوسو. خو که ته شروع کو د کرزي صاحب له وخت نه، اولینه ګیله چې زه شخصا، زه هم د حقوقو شاګرد یم او لږ څه په حقوقو کې یا په قانون مندي کې پوهه لرم، اولین مخالف قدم چې د قانون اساسي په
مخالفت کې دی کاری صاحب لخوا راجیک سو هغه هغه مسله ده چې د حاکمیت د قانون حاکمیت ضعیف کړه که هر چیرته زورمندانو او ټوپک سالارانو او یا د دولتي چارواکو خپلوانو حتی خپله شخص خو لا څه کوي که چیرته څوک جرم وکړه او مرتکب د جرم سول هغه هیڅ وخت جزا ونه لري. یعنې دا بنسټ مخکني ولسمشر ښاغلي کرزي کې خود ستاسو په اند باندې؟ بله، زه داسې فکر نه کوم چې زه ما په اند باندې ما لیدلی دي، زه خپله ژوندی تاریخ یم. اوس هم عین حالت جریان نه لري؟ تاسو لیدلی چې کوم چارواکي خپلوان یا چارواکي زه همدا خبر کوم نه؟ نه، متاسفانه ګوره، تازه یو وکیل یم، موږ دغه لغت نه چې مسؤلیت قانوني لرو موږ سو استفاده کړې، موږ ځان نه ده پوه کړی چې مسؤلیت قانوني یعنې څه شی. موږ پولیس وهو، موږ مځکې غصبوو، موږ په زور باندې د خلکو کورو ته ننوځو، موږ د خلکو جایداد ته ننوځو. دا کور دي ما ده، زه زور لرم، زه یې اخلم. دا هغه اساس او بنسټ د کرزي صاحب په وخت کې ایښودل سوی و، نن هم متاسفانه عملي کېږي. که زه د دې حکومت طرفدار وم او ما کار ورته کړی و، ما خو په دغه لپاره کار کړی چې دغه رواج نور باید ختم شي. موږ تاسو ټولو په یاد یو، موږ یو ډېر محترم شهروال صاحب یو کیس یې درلود، یو قضیه یې درلوده، او د وزارت خارجې پر منځ کې چې بیخي یو انټرنیشنل یا بین المللي موضوع، کرزي صاحب په لوی سرانوال باندې غږ وکړ. لوی سرانوال صاحب د شهروال صاحب دوسیه نه ورته جوړه ده، ډېر ښه سړی ده، صحیح ده، څه ښه سړی ده، موږ هم پوهېږو څه ښه سړی ده، اما څوک چې دوسیه لري دوسیه باید عملي شي. مننه کوم ارشاد صاحب، بیا بېرته ګرځم. سمیم صاحب یوه نیوکه چې دا ټولنه په دې یا په دې راپور کې دوی کړی ده، ویل دي چې قانون اکثریت ار کې میشتو چارواکو، وزیرانو او والیانو لخوا نه په تیرو دیارلس کلونو کې تر پښو لاندې نقد شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. بختیار صاحب، تاسو ته، محترم ارشاد صاحب، محترم هوډمن صاحب او ټولو هیوادوالو سلامونه او نیک هیلې. زه هم په خپل نوبت سره اول خو په دغه بنسټ باندې یو څه نیوکې لرم. هغه دا ده چې دوی د کوم معیار له مخې دغه سروې ترسره کړې ده، او تر کومه حده چې زه معلومات لرم، پرونه راسې دوه درېو رسنیو سره ما خبرې ناست درلوده یا ورسره مصیبه درلود، هغه ویل چې موږ ورته زنګ ووهو، دوی خپل ټلیفونونه بند کړل وروسته له دې کانفرانس چې دوی کانفرانس ورکړل. معنا یې دا ده چې دوی په دغه خپل رپورټ کې داسې څه راټول کړي دي چې له هغه نه دفاع نشي کولی، یعنې غیر معیاري رپورټ ته او ولسه یو نو تشویش کوي. ټولنه او د دې چیرنه څنګه ته پریدو؟ هغه یو متل دی، وایي که شپه تیاره ده نو مڼې په شمار دي. اوس راځم ستاسو ته پوښتنې ځواب ته. دا ده چې ګوري، د قانون په وړاندې حکومتي چارواکي او یا دولتي چارواکي ډېر مکلفیت لري، یعنې د افرادو په مقایسه باندې دولتي چارواکي ډېر مکلفیت لري. نو طبعا چې مکلفیت ډېر سي، هلته تر یو بریده پورې نقص هم د قانون واقع کېږي. لکه موږ چې وای پلانای ډېر کار کوي، نو چې ډېر کار کوي طبعا په ډېر کار کې اشتباهات هم کېږي. بل دا ده چې د افغانستان اساسي قانون، د اوسنی اساسي قانون چې د سیمې په کچه یو ښه قانون ده او ښه ملي وثیقه ده، ګورئ دا وروسته له ډېرو بدبختیو، وروسته له ډېرو ناخوالو، وروسته له شلو کلو یا دوویستو کلو جګړې نه وروسته دا قانون، د دې قانون اساسي جرګه دایره سوه، او د اساسي قانون لپاره لویه جرګه دایره سوه، او دا قانون تصویب سو. نو طبعا کله چې په داسې ټولنه کې قانون عملي کوي او تطبیقوي، نو یوه سلسله ستونزې وي، مشکلات وي. ګوري مشکل په ټولنه کې نه دی، یعنی په ټولنه کې پر غریبو عامو خلکو باندې قانون ډېر خطر. منظور مې دا ده چې اوس ګورئ، دلته زورواکي وو، اوس هم شته، اما بنسټ یې فکر کوئ چې مخکني ولسمشر کرزي صاحب کې خو ګورئ، کرزي صاحب هم بعضې وخت مجبوریتونه یي، مشکلات یې، ناخوالې. اوس ګورئ دا اوسنی حکومت چې ایجاد شوی ده، او هر ورځ ورباندې نیوکې کوي چې ولې د ټاکنو په نتیجه کې یا د رایو په نتیجه کې یو باید ولسمشر وای او نورې کابینه وای، وزیران وای، حکومت له یو لاسه اداره سوی وای، خود ځینې مجبوریتونه وو چې ګوري دا اوسنی حکومت یوې توافقنامې په واسطه باندې ایجاد شو. داسې مشکلات له جګړې وروسته یا د نوي حکومت یا په اصطلاح د دغه ډیموکراسي د لسیزې له ایجاد نه وروسته یوه سلسله مشکلات او زورواکي وو چې په ټولو باندې غیر ممکن په مافیت مجبوریت ګڼي. یعنی دا طبعا له مجبوري به یو کار سوی یا به یو مصلحت لیدل سوی وي چې
چې خدای نه خواسته بیا بحران ته لاړ نسو، بیا مشکل ته لاړ نسو، بیا جګړې ته لاړ نسو. یو خبره سمیم صاحب معنی چې هماغه مصلحت یا مجبوري بل اخره سبب شو چې نن داسې حکومت وي او افغانستان نن داسې په یو حالت کې وي، ځکه چا چې قانون په خو لاندې که مجازات نه شو او هر لاله وضعیت دی حالت ته ورسېده، نن هم څوک نشي کولی په هغه قانون تطبیق کړي. تر ډېره بریده به سوي، اما په ځینې مواردو کې به یا مصلحتونه په پام کې نیول سوي، یا به د هېواد د روان وضعیت شرایط جګړه مشکلات چې د افغانستان حکومت او خلک ورسره مخ و دا به په پام کې نیول سوي. په ځینو مواردو کې به قانون لکه څنګه چې لازم و نه به یې تطبیق سوی، هغه د دې معنا نه لري چې د بل حکومت لپاره د تاداو کېښودل سي یا د بنسټ کېښودل سي. یعنې په هغه زماني مقطع کې به یوه سلسله ستونزې وي، د ستونزو په وجه به کاملا نه یې تطبیق سوی، خو معنا یې دا نه ده چې دغه وضعیت پسې ادامه پیدا کړي. خو راځئ دې ته وګورو چې موږ له کوم حالت نه کوم حالت ته رالو. په دې هېواد کې بیخي قانون نه و، په دې هېواد کې بدبختي و، په دې هېواد کې مو یو بل نه منل، په دې هېواد کې د یو کور په سر به یو بیرغ ولاړ و، د بل کور په سر به بل بیرغ ولاړ و په یوه کلي کې. نن الحمدلله دې حالت ته رارسېدلي یو چې یو نظام لرو، حکومت لرو، په قانون باندې بحث کوو، په نقص باندې بحث کوو چې ولې نقص سوی ده. یعنې دا هغه څه دي چې موږ د لاسته راوړنو په حیث اوټمن صاحب که څه هم په تېره دوره کې اندول ولسمشر حامد کرزي په وخت کې تاسو هم څېړنه کړې وه، تقریبا که زه غلط نه شم زما په یاد دي چې تر اویا ډېرې مادې تاسو په هغه وخت کې ویلو چې د ولسمشر حامد کرزي په واکمنۍ کې په خاص توګه د ده لخوا نه نقص شوي وو. اوس فکر کوي چې دغه کچه به څومره رسېدلی، بنسټ څېړنه باندې به ډېر بحث نه کوو، ځکه که ډېر بحث وکړو د دوی استازی هم شتون نه لري، نو بحث به بلې خواته لاړ شي. موږ اساسا دې باندې بحث کوو واقعیتونه په جامعه کې څه دي، څومره اساسي قانون واقعا نقص شوی دی، دلایل په څه کې دی چې بیا هم نقص کېږي؟ ډېره مننه. بسم الله الرحمن الرحیم، ټول سلامونه وړاندې کوم. زه په هغه څېړنه باندې خبره نه کوم، ډېر معلومات په هغه هکله ما سره نشته، رسنۍ نه مې څه واورېدلی. اما څه شی چې په افغانستان کې د اساسي قانون د نقص مسله ده، ستاسو په وینا که شپه تیاره ده معنی په شمار دي. مسله ډېره واضح ده، د اوسني حکومت په وخت کې، د پخواني حکومت په وخت کې. یوه غوښتنه کوم د ټولو هغو کسانو چې راځي په حقوقي مسایلو باندې بحث کوي، د حقوقي مسایلو د نقص د توجیه لپاره سیاسي دلایل باید ونه وایو، موږ حقوقي دلایل باید ووایو. او موږ ټینګار باید دای سي د افغانستان اساسي قانون باید نقص نه سي، د نقص مخنیوی باید وسي. کومه څېړنه چې موږ په یو نویم کال کې کړې وه، هغه وخت کې د افغانستان د اساسي قانون نهمه کلیزه وه. موږ د حقوق پوهانو شبکې په هغه وخت کې او د مدني ټولنې همغږي مرکز په هغه وخت کې لازم ولیدله چې موږ یو څېړنه او تحقیق وکړو او وګورو چې د افغانستان اساسي قانون په دغه تېره یوه لسیزه کې څومره تاثیرات درلودلي دي په افغانستان کې د سیاسي نظام د ځواکمن کېدو په هکله او د خلکو د حقوقو په هکله باندې. هغه وخت کې زمنګ څېړنه چې وه، موږ د ډېرو معتبرو منابعو نه په هغه کې استفاده کړې وه، چې شپږ دېرش منابع یوازې دولتي منابع وې، چې پخپله د افغانستان معتبرو ادارو په هغه مسایلو باندې څېړنه او تحقیق کړی او موږ په هغه استناد کړی و، لکه د بشري حقونو کمیسیون او ځینې نورې. په هغه وخت کې چې موږ تحقیق کړی و، خبره دومره ساده هم نه ده او دومره ویرونکې هم نه ده لکه په دا پروني راپور کې چې خبره شوې ده. هلته زمنګ په څېړنې له مخې نه د افغانستان د اساسي قانون دوه نوي مادې نقص شوې وې، اما دا دوه نوې مادې په داسې شکل نه چې دا هېڅ تطبیق شوي نه دي. هغه په دې معنا چې ځینې یې په قسمي توګه باندې نقص شوي وي، قسمي توګه په دې معنا چې مثلا تاسو د اساسي قانون د اته دېرشمې مادې په اساس حق لرئ چې د مسکن مسؤلیت ولرئ، استوګنځای دې خوندي دی له تېرې نه. بلې، هېڅوک حتی د رسمي مامورینو پولیسو په ګډون حق نه لري چې د چا کور ته بې اجازې نه ننوځي. دا داسې نه دی چې اوس د افغانستان د ټول ولس یا د ټول ملت کورونو مسؤلیت سره نقص سوی ده. په ځینو مواردو کې یا په ډېرو مواردو کې که وایو په ځینو ولایتونو کې سوی ده کار د افغانستان امنیتي ځواکونو لخوا نه دی، اما داسې نه چې دا په ټوله دا قسمي نقص دی. اما ځینې نقص سوی د اساسي قانون د موادو هغه کلي یا بشپړ نقص و. په دې کې ځینې موارد دا هم و چې هغه اوس هم دوام لري، چې په ځینو حالتونو کې د افغانستان د اساسي قانون مادې د تعلیق په حالت کې راوستل شوي دي. مثلا ښه مهم مثال د ښاروالیو
د ولسوالۍ او د کلیوالي شوراګانو انتخابات د نن سوي بل یو شی چې ډېر مهم دی هغه دا چې په شکلیاتو په برخه کې د افغانستان اساسي قانون تاسو ته یو سیستم جوړ کړی ده کله چې په هغه سیستم کې یوه کړۍ خطا وځي په نورو برخو کې د اساسي قانون تطبیق د مشکل سره مخامخ کیږي مثلا همدغه مثال د ولسوالۍ د شوراګانو انتخابات ونسوله موږ د ولسوالۍ شوراګانې نه لرو په مشرانو جرګه کې چې د مقننه قوې یوه جرګه ده هلته د ولسوالۍ استازی نشته هغه قانوني ترکیب چې اساسي قانون وایي هغه مراعت نشته دا نقص اساسي قانون د ملي شورا هغه کسان چې اوس خو ولسمشر اشرف غني دا کار وکړه ښه مسله ده اما مخکې چې کله تاسو د ولایتي شورا نه یو کس راولئ د ولسوالۍ د جرګې په نمایندګۍ کینوئ په مقننه قوه کې هغه څه د قوانینو په تصویب کې رایه ورکوي د قانون مشروعیت د پوښتنې سره مخامخ دی دا یو واقعیت دی د افغانستان د خلکو مخې ته ولاړ دی باید موږ مخه ونیسو همدارنګه مثلا موږ په اساسي قانون کې دوه فصله لرو یو د لویې جرګې فصل دی بل د اساسي قانون د تعدیل فصل دی کله چې تاسو د ولسوالۍ شوراګانې ونه لرئ د لویې جرګې نصاب نه پوره کیږي که چیرې تعدیل ته ضرورت سي یا لویې جرګې ته ضرورت سي تاسو دا نسئ دایرولی بنان دا سیستم دا نظام چې دا مکمل نه دی بل په اساسي قانون کې ځینې مادې دي چې یا تطبیق سوی نه دي او په هغه برخه کې چې په نه تطبیق سوو مادو کې راځي په هغه وخت کې اویا مادې وي زموږ په څېړنه کې هغه په دې معنا نه ده چې هغه تطبیق سوي دي ځینې مواد یا احکام په اساسي قانون کې استثنایي حالت نه لري مثلا د جمهور رئیس استعفا داسې مسله پیښه نه شوله هېڅ د دې مادې تطبیق نه تطبیق هېڅ بحث نه پرې کوو یا اضطراري حالت مثلا تعدیل یا اضطراري حالت مسله ده یا د لویې جرګې مسله ده پیښه نه شوله اما په مجموع کې کوم مواد چې نقص وي او یا اوس نقصیږي او نقص دوام لري هغه ډېر مهم مواد ځکه دي چې هغه د نظام په مشروعیت باندې تاثیر لري هغه د کوم اساسي مادې دي په اساسي قانون کې چې هم تېره دوره کې هم اوس نقص کیږي او دا پر نظام یا پر ټولنې یا افغانستان باندې اغېزه ډېره زیاته وي او خطرناکه وي ښه مهمې مسلې څه دي بله هغه دا دی چې د صلاحیتونو موضوع ده په درې ګونو قوو کې بل د درېګونو قوو د ارتباط مسله ده او د ټول نه مهمه خبره څه ده د اساسي قانون په اساس باندې د ادارو رامنځته کېدلو مسله او بل ادارو ته د صلاحیتونو د تفویض کولو مسله بل داسې قانون صراحت ولري حتی د افغانستان د اساسي قانون سره په مخالفت کې مثلا زه تاسو ته څو مثاله وایم صلاحیتونه یا اعمال سوي نه دي یا ورنه سو استفاده سوې ده د اساسي قانون د نقض عوامل په هغه وخت کې چې موږ وګورو اوس دلته ورسره معلومیږي چې کوم مواد ډېر مهم دي یو مهم عامل چې هغه سیاسي فساد دی په افغانستان کې چې هغه وخت کې هم و اوس له هغه نه په بدتر حالت کې دوام لري سیاسي فساد په دې معنا چې لویې تصمیمګیرۍ د دولت په سطحه باندې خصوصا د جمهور رئیس او د حکومت په سطحه باندې لویې سیاسي تصمیمګیرۍ چې دي د اساسي قانون د نقض په نتیجه کې ترسره سوي دي او دوام لري د واک انحصار دی چې فقط څو ډلو یا څو کورنیو په افغانستان کې قدرت انحصار کړی ده دوی د خپل د واک د انحصار لپاره د اساسي قانون مواد نقضوي او د دوام او د ساتلو لپاره نقص ته دوام ورکوي هم په سیمه ییزه اداره کې هم په مرکزي اداره کې بل ځینې مسالې چې دي هغه دا ده چې د قانون د تطبیق څخه د نظارت ارګانونه یا مسؤول چارواکي چې د هغوی په خپله دنده سمه سرته نه ده رسولی مثلا جمهور رئیس د جمهور رئیس مهم مکلفیت څه ده یا صلاحیت څه دی دا صلاحیتونه داسې دي چې ځینې صلاحیتونه دي چې هغه د مکلفیت په اساس باندې دي یعنې کله چې یو څوک صلاحیت ولري ګواکې مکلفیت لري بله د جمهور رئیس مکلفیت دا دی چې په افغانستان کې د اساسي قانون له تطبیق او اجرا نه مراقبت او څارنه وکړي نه تېر رئیس جمهور او نه اوسني رئیس جمهور په خپل حکومت کې یا د دولت د رئیس په حیث باندې په درې ګونو قواو باندې په کومو برخو کې چې قانوني صلاحیتونه لري ده د افغانستان د اساسي قانون د نقص پوښتنه ونه کړله هېڅ مثال موږ نه لرو چې یو څوک د افغانستان د اساسي قانون د دوامداره نقص په تور باندې یا له دندې لرې سوی یا د محاکمه سوی یا د اقل یو بل قانوني برخورد ورسره سوی د اساسي قانون په نظارت باندې د تطبیق د څارنې خپلواک کمیسیون دی چې هغوی نه یوازې دا چې په خپله یې خپله دنده اجرا نه کړله هېڅ چا ته یې ونه ویلې چې ستا دغه تصمیم دغه پریکړه کال رپورټ موږ ونه لیدل چې ویني څومره اساسي قانون د چالو خانه ولې هیڅ ادارې ته ونه ویلې ستاسو دغه کار د اساسي قانون سره مخالفت کړه دوی یوازې د نصیحت کولو یو مرجع و حتی دوی په خپل د اساسي قانون مواد نقص کړل چې موږ مخکې بربانه بس کړی اوس یو مثال یادومه
منګه کوم زړه کړی و دغه زړه جواب په هغه وخت کې منګه ویلې وسم وایو ار څوک چې ازري په هغه باندې موږ سره بس کوي په خانه حکومت او سنه حکومت موږ سره ازري هغه وخت دا بس هم وسه په همدغه میز باندې دوی راغله د کمیسون له خانه دوی خبرې وکړلې مثلا د لاساسي قانون سره د عادي قوانینو مطابقت دا د اساسي قانون د یو اصول یو سیستم ماده په اساس د سترې محکمې صلاحیت دی په دې کې هیڅ مداخله جای نه لري اما دا کمیسون راغی په دغه میز باندې ناست و او څو موارد دوی مثال ورکړ چې موږ دغه نه مطابقت کړی ده حال دا چې دا دوی صلاحیت نه و دا د اساسي قانون نقض دوی کړی و دوی خپله دنده ساتي اما په دې کې یو مسله چې وکیله صاحب هم ستا قانوني مشکل هم دی د اساسي قانون په اساس باندې دا کمیسون رامنځته سوی ده اما کوم قانون چې د دې کمیسون د دندو د وظایفو د تنظیم لپاره دی او قانون کې دوی دندې ډېرې محدودې سوي دي دوی ته صلاحیت نه ورکول سوي نه دي مثلا یو لوی مشکل چې په افغانستان کې د اساسي قانون نقض ته دوام ورکوي یعنی یو عامل د نقض دی هغه دا دی چې تاسو دا اوس هیڅ مرجع نه لرئ په افغانستان کې چې د اساسي قانون سره مخالفې پریکړې او تصمیمونه لغو اعلان کړي بې اعتباره اعلان کړي نه لرئ دا اوس تاسې ښه دا کمیسون دا صلاحیت لري نظارت اوس ځینې کسان په دې اند دي چې موږ د اساسي قانون پر نقص باندې بحث کوو اما دوی وایي چې اوسني نظام کې حکومت او وطن مقننه قوه په خپله د اساسي قانون په نقص سره یا په ټکر سره واقع دي د دوی کار یا د دوی د کار دوام لکه ولسمشر او اجرائیه حکومت د اساسي قانون خلاف یا مقننه قوه د اساسي قانون خلاف هم دا اوس کار دوام ما غوښتل چې زه د اوسني حکومت په وخت کې د اساسي قانون په نقص باندې خبره وکړم که اوس وخت یې زه خبره وکړم او که وروسته مې خبره وکړم دې باندې زه غواړم خبره وکړم چې زه ده دوام هغه څه چې مخکې مې ویلي هغه ډېر د پخواني حکومت پورې مربوطه مسله وه اوس وخت کې هم هغه دوام کړی ده اما څه شی چې په اوسني حکومت پورې اړه لري د افغانستان اوسنی جمهور رئیس کله سوګند یې وکړ له سوګند نه 15 دقیقې وروسته د یو سند امضا کړ په دې سند کې د افغانستان اساسي قانون نقص امریکا متحده ایالات سره امنیتي قرارداد منظور دی کوم سند 15 دقیقې وروسته سند د اجرایه ریاست سره یو تفاهم نامه و ګورئ بله د افغانستان د اساسي قانون یو او یمه ماده حکم کوي چې حکومت له وزیرانو جوړ دی چې د جمهور رئیس له خوا نه اداره کیږي نور دلته بحث ختم ده د افغانستان جمهور رئیس د حکومت مشرتوب یا ریاست سره په دوه ټوټو باندې وویشه یوه حکومت ته دوه رئیسان جوړ کړل د اجرایه رئیس په نوم باندې دا د افغانستان د اساسي قانون نقض دی او ډېر واضح دی اوس هم دوام لري بله مسله چې ده د افغانستان د اساسي قانون څلور شپېتمه ماده چې د جمهور رئیس صلاحیتونه دي خپل یو شمېر صلاحیتونه یې په ځینو برخو کې نالیکلي په ځینو برخو کې په لیکلي شکل باندې تفویض کړل یا انتقال کړل اجرایه رئیس ته چې دا د افغانستان د اساسي قانون نقض دی اساسي قانون جمهور رئیس ته صلاحیت ورکړی او جمهور رئیس د خلکو په وړاندې خپله مسؤول دی نه بل څوک چې دی دی کولی شي چې خپلو معاونینو ته په ځینو مواردو کې صلاحیتونه انتقال کړي یا تفویض یې کړي اما بل مقام ته نه چې ده خپله رامنځته کړی یو بله مسله چې دی چې هغه باندې زه ډېر لږ معلومات لرم چې هغه باندې باید بحث ورباندې وکړو کوم تقنینی فرمان دی د محبوسینو په برخه کې چې هغه څوک چې ولو حبس د حبس موده هم پوره ده اما دوی نه خوسته کیږي تر یو ټاکلي مودې پورې دا د افغانستان د اساسي قانون د 28مې ماده نقص دی په دې معنی چې د اساسي قانون 28مه ماده صراحت لري چې بې د قانون د حکم نه هیڅ څوک په توقیف کې ساتل کېدلی نه سي اما کله چې د یو چا حبس پوره سي نو بیا محبس او پولیس او هیڅ ارګان صلاحیت نه لري دا وساتي اما دغه فرمان په اساس باندې ساتل کیږي اوس هم ځینې کسان بندیان دي بله موضوع غواړم چې د 50مې ماده د اساسي قانون خبره وکړم چې دوی د اجرایه ریاست د رامنځته کولو لپاره په استناد کړی ده تر څو پورې اوس دا مسله خو خیر په مقننه قوه کې هم راپورته نه سوله دونه هغه هلته هم نه وه متاسفانه چې ورځ په ورځ په تېرو لسو کلونو کې کوښښ سوی ده چې د اجرایه قوې یعنی په اساسي قانون کې کله چې تاسو په حکومت خبره کوئ حکومت له وزیرانو جوړ دی د وزارتونو نه پرته نورې ادارې تاسې نه لرئ غیر له څلورو ادارو چې په اساسي قانون کې ذکر سوی ده چې رایه هم اخلي ولسي جرګې نه دغه د مستقله ادارو شمېر ورځ په ورځ زیاتېږي آخر بالاخره حکومت ټول د مقننه قوې د نظارت د هیټې نه راوست د جمهور ریاست لاندې راوسته که نه دا یو بل مشکل بحث ده چې اوس په هغه وخت نهسه خبرې وکړو اما د 50مه اداره په اساسي قانون کې راغلی چې هر اداره دوی جوړوي 50مه ماده باندې استناد کوي اساسي قانون وبخی دی اداري اصلاحاتو خپلواک کمیسون هم دوی په هغه اساس باندې جوړ کړی ده اما اوس وګورئ
کله چې د سیاسي فساد خبره مونږ کوو دغه دی د اداري اصلاحاتو د کمیسیون نه صلاحیتونه ټول اخیستل سوي دي هغوی هېڅ وظیفې نه لري کمیشنران نه راوځي تر مازدیګره پورې چای نشکي بېرته راوځي هېڅ وظیفې نه لري خو به د دې کمیسیون په وجود کې کله چې ته صلاحیتونه او دندې ورنه اخلې نو د کمیشنران به ولې پرېږدي خو ړنګ که ضرور نه وي بیاکه دا کمیسیون ضروري بل د اداري اصلاحاتو خاص استازی ده چې د غیر رامنځته کړی هغه هم اداره ده مصارف کوي بله مسله د درېم معاونیت اصطلاح ده گرچه د جمهور رئیس په فرمان کې په صراحت سره نه راغلی اما دا و خبر راغلی ده چې د جمهور رئیس د معاون امتیاز هغه اخلي دا امتیاز یو ناتعریف سوی امتیاز ده ممکن په دې کې مالي مسایل راسیبیو شی غواړم بله مې ورته اشاره وکړم د تخنینی فرمانو ده متاسفانه د رئیس جمهور په تخنینی فرمانونو کې د اساسي قانون مواد ته پام نه رسوی خصوصا د انتخاباتو برخه کې د انتخاباتو برخه کې د اساسي قانون نه اویمه ماده دا یو استثنایي حالت دی چې د شورا د تعطیل یا رخصتۍ په وخت کې حکومت ته ورکول سوی ده اما حکومت عمدن او قصدن ځینې موارد چې فکر کېږي چې شورا ورسره موافقه نه ده هغوی قصدن او عمدن راوړي د شورا د رخصتۍ وخته دلته تقنیني فرمان پرې ورکوي چې دا یوه هیله ده دا هغه صلاحیتونه دي چې استثنایي حالت کې بیړنۍ حالت دغه جمله مکمله سي په بیړني حالت کې یو شرط د تقنیني فرمان دا ده چې عاجل ضرورت اوسیږي انتخاباتو برخه کې موږ قوانین لرو هېڅ حقوقي خلا نسته عاجل ضرورت هغه وخت مطرح کېږي چې حقوقي خلا ولري او قانون ونه لري او د عمل دخوا سته من نه کوپي تفکر د نورو مسایلو باندې بحث کوم دوا به موضوعات باندې مخکې بحث شو یو سلیم صاحب اشاره وکړه چې په تیر حکومت کې به ځینې مجبوریتونه یا هم ملي ګټې د افغانستان په نظر کې نیول شوي ځکه نو مصلحت ته پام شوی دی او په یو شمېر نور مواردو کې وډمن صاحب اشاره وکړه چې کله چې ولسمشر غني لوړه وکړه قسم یاد کړه چې د افغانستان د اساسي قانون څخه به نظارت کوي یا څارنه کوي 15 دقیقې وروسته یو تفاهمنامه یا یو تړون لاسلیک کوي چې غیر قانوني وي ما هم اتفاقا خودت هم دغه مسائل ته اشاره وکم اول خو هیڅ نوو مصلحت هیڅ نوو مجبوریت د اساسي قانون او د موږ نافذه قانون نه ارجیت نه لري هیڅ نوو مصلحت هر هغه څوک چې د مصلحت لپاره د موږ قوانین په خوله د کوي دا یو ملي خیانت چې ما تاسو ویل د کاري صاحب حکومت نه شروع تر اوسه پورې دا ملري بیا تکرار وایم تکرار پدې وایم چې هغه وړې وړ مسایل چې دي هغه شرایط ورته مساعد نه دي چې عملي کړو لکه د معدنو ساتل لکه د مالی ورکول لکه داسې بعضې مسایل شرایط ورته فعلا مساعد نه دي دا چې نه عملي کېږي هغه بیل بحث ده اما دا چې آګاهانه یو څوک دغه باندې یا مصلحت نوم ږدي یا یو سیاسي بحران نوم پې ږدي هر شی چې نوم پې ږدي او قانون په خو لاندې کوي دا یو جرم ده او دې ته موږ باید نه چاته اجازه ورکړو او نه څوک دا حق لري ګورې تاسو ویلی چې مثلا رئیس جمهور د ده زه کاري صاحب له وخت نه مې شروع کړی د ده رئیس جمهور هغه مواد چې د قوانینو نقص کړي دي هغه ته هم اشاره کوم دا چې رئیس جمهور قسم وخور او تالیف مراسمونه بعد یوه اداره منځته راوسته هغه د رئیس جمهور صلاحیت ده دې کې موږ شک نه لرو رئیس جمهور صلاحیت لري د همدغه اساسي قانون په اساس باندې چې خپل بعضې صلاحیتونه تفویض کړي بعض صلاحیتونه تفویض کوي اما اورمان سوي چې یوازې معاونینو ته تفویض کولی شي نه بل چارواکي ته او د دې اجازه راکړي مګر کاشکې تفویض کړای وای د خپل صلاحیتونه نیم کړی دي اوس په یو هفته کې دوه کابینې په کم قانون کې په کم سیستم کې په چی شي کې وجود لري تا به د صلاحیت تفویض کړای او ډاکټر صاحب عبدالله ته تا به ویلو زده د کابینه دي تا وزیمه خو زړه په دا وزیران سوځي هفته کې دوه واره یو ډاکټر صاحب عبدالله کابینه دایره یو ډاکټر صاحب غنی کابینه بیا دوه معاونه د دې دوه معاونه هغه هغه وایي موږ معاونینو څلور واړې دوی راغواړي داسې شپږ واړې پکې هر هفته کې هر وزیر دوه واره درې واره ولسي جرګه او مشرانو جرګه هم راغواړي یو کمیسیون چې هیڅ غن رشته سره ربط نه لري مثلا د ما کمیسیون د کوچانو کمیسیون مثلا وزیر د دفاع راغواړي وایم دا د ما حق ده وزیر بیچاره څو کارت نه پریدي وو جای جواب دی د هلته پر ریاست جمهوریت کې او دوه جای په مشرانو جرګه ولسی جرګه کې دلته قانون صریح نقص سوی ده کدا تفویض د صلاحیت سوی وای او ویلی وای چې ډاکټر صاحب عبدالله کابینه ته مخکې بوزه دا کارونه نن ورځ دغه په خاطر باندې موږ جنجال نه منسره ځي لکه دغه د ټاپ مسله چې د ګوري یو ور په د ډاکټر صاحب عبدالله کابینه کې دا یاده سوی یو د ډاکټر صاحب اشرف غنی دې که د دې معاونانو خبر حل سو خبر خلاص سو دوا په وسو منظور سو
بلاخره بیا جنجال راځي کی دا که یو نفر وای که یو تصمیم گیر وای نن به دغه جنجال نو نفر به معلومه چې جرم دی چا ده اوس ډاکټر صاحب عبدالله ځان غلا کړی دی ډاکټر صاحب عبدالله ماوینین وای چې دا غلط ته موږ استعفا کوو دا که وغه کوو ته خو دا ناخوالې بیا من سره وړي داسې خو نه ده رئیس صاحب د جمهور ته صلاحیت لري چې خپل صلاحیتونه تفویض کړي لطفا 50-50% تقسیم اوام چې نیمې دي تا نیمې ما دغه صلاحیت صلاحیت ده نیم به یې زه کوم نیم به یې ته کوي ډېر غلط کار ده چې زه یې مخالف یم هو دا چې د وحدت ملي حکومت سره مخالفه وم چې منځته راسي هغه بیل خبر ده اوس چې منځته راغلی موږ به ګزاره ورسره کړو خو په تفویض د صلاحیت کې چې اوډمان صاحب ورته ویل تفویض د صلاحیت کړی تفویض یې نه ده کړی صلاحیتونه یې خپل نیم کړي چې دا د ده قانوني حق نه و او بله خبر چې اوډمان صاحب هم ورته اشاره وکړه ستره محکمه دا وظیفه لري چې په مطابقت د قوانینو د عامه قوانین باید اساسي قوانینو سره مطابقت ولري د دې کنټرول او نظارت کوي په دې کې بله اداره من سره غلا د څار کمیسیون دا چې د افغانستان تقسیم سوای ده دا چې افغانستان ټوټه ټوټه سوای ده دغه اوس یو بل مثال درته تاسو ته ورکوم امنګ په اساسي قانون کې تا په مقدمه کې راغلي دي ګورې دلته مازان سره یادداشت کړئ چې افغانستان یک پارچه و واحد و ټول اقوام او ټول خلکو ته تعلق لري کوم اقوام کوم خلک دغه څلور قوم دي ازاره ازبک پښتون تاجک دا څوکۍ ګانې ټوټه ټوټه کړي قدرتونه ټوټه ټوټه کړي دا لس قومه نور چیرته دي دوی ولې حق نه لري تاسو یو ګجر وزیر لیدلی ګجر افغان نه ده که ویشي قدرتونه که په قومو یې ویشي چې څلور قومه تاسو په راس کې راولئ نو دا لس قومه نور مه هېروئ هغه هم انسانان دي هغه هم افغانان دي هغه هم پکې را دخیل کړي که نه کوي ما په نظري ما ته خو هېڅ فرق نه ګرځي ټوله کابینه یا زارۍ یا ازبکي یا پښتون یا تاجکي زه وایم وطن ته مې خلک خدمت وکړي مګر نه دوی چاړه په لاس کې نیولی ویشلي دي په څلورو قومو باندې افغانستان کې څلور قومه نه دي څوارلس قومه دي دا بل د اساسي قانون نقص دوی کړی ده او په ډېره غلطه باندې او په ډېر ظلم ستم باندې دوی روال لري دغه لویې جرګې ته چې دوی خبرې کې لوی جرګه موږ جوړو تاسو اوردمن صاحب تشریح کړه دا شرایط د لوی جرګې په اساسي قانون کې دي کې سیاسي چال او فریب نه کوي دي کې دوی غواړي چې اساسي قانون هغه ماده ته تغییر ورکړي چې د افغانستان په ګټه دي او بازي کړې دي چې د خپل د قدرت دوام لپاره د خپل د سیاست په لیکولو لپاره بازي ماده ته باید تغییر ورکړي زه مطمئن یم چې اول خو امکانات نشته چې لوی جرګه دایرس کې چیرته د ولسوالۍ شوراګان موږ ولرو کې چیرته واقعا د لوی جرګه دایرسي اولی نه عمله په مدغه ماده کې چې د خزو نر حقوق مساوی دي د لغوه کیږي دوا معاملې کیږي د 50% چې خزو ته په سیاست کې حق ورکړ د لغوه کیږي درې معاملې کیږي رئیس جمهور دوه واره نه باید لاس واره مس کاندید چې د نور رئیس جمهوران ته بیا لار خلاص شي چې لکه کریموف لکه رحمانوف بیا کاش کړی کریموف رحمانوف غوندي خپل وطن ته خدمت هم کړی زایم لاس واره دی یو نفر رئیس جمهور سي خو خدمت وکړي دوی خو وطن رانک دغه مسائل ته باندې جوړ کړی دي او په دې باندې مخکیزي ګوري ښه یو بل مسلې ته هم اشاره کوم چې په دې قانون کې څنګه دې خبر ته اوردمن څه اشاره وکړه لګي د خلاص زبې ډیر پکې تشریح کوم وای رئیس جمهور نمیتونه بدون حکم قانون ملکیت های دولتی رو بفروشد و یا اهدا کند شپک شپې ته ماده ده دا چې کارځای څه په دې څوکې کې نه اشاره کوي چې موږ تاسو ګورو تپی هتا شوې زمکه خو څه کوي تپی او سین پاتې دغه د سین د سارم په پنشیر کې د چا باغ مول نوم به اوس نخلم خدای د آباد لري د سین په سارې ځانته کور جوړ کړي دا مزکیو دا شهر کنه چی دی دا د کوم رئیس جمهور صلاحیت نه ده چې ته دولتي مذکر اخلي خلکو ته اداکې چې خوی شهر کنه پکې جوړي امنګ په زرو د شهر کنه جوړ کړي اوس به موږ یو شهر کوالا ته زاري کوڅه او نمبر مزه کما ترکه بیا ورته چې نه ته دی ما قوم نه ته په د شهر کې حق نه لري سکور ولري دا خو خیانت ده د خو ملي خیانت ده خو ډیر غلط کار ده دې کې رازم ډیر مهمه خبره ده سید چې دلته ما سره قانون ده دغه د اساسي قانون د زبې تاسو هغه ماده ولولم چې دا هغه درد چې سید ککرزی صاحب قوانین نقص کړي هغه واضح نقص قانون چې ډاکټر صاحب اشرف غنی کړی ده کوي او بیا غواړي هغه ته عملی جنبه یا قانوني جنبه ورکړي په وکیلانو باندې تصویب کې زبې تاسو ته نه هاویا و ماده و حکومت میتونه در حالت تعطیل ولسی جرګه در صورت ضرورت عاجل به استثناء امور مربوط به بودجه و امور مالی فرامین تقنینی را ترتیب کند فرامین تقنینی بعد از توشه رئیس جمهور حکم قانون را حائز می شود بعد از توشه رئیس جمهور فرامین تقنینی باید در خلال 30 روز از تاریخ انعقاد نخستین جلسه شورای ملی به آن تقنیم شود و در صورتی که از طرف شورای ملی رد شود از اعتبار ساقط است بله رئیس جمهور یا فرمان صادر که خب بیا خود طول پلان به انتخابات به کمیسیون دست یا دغه صفات د 50% نه ویشل سو دا ویش اغه فرمان د ولسی جرګې لخوا رد چې رد څه خنور قانون نه ولسی جرګه په رخصتي کوه یو ورځ بل پاتې ولسی جرګه باید شروع په کارو کې رئیس جمهور بل فرمان
صادري بل فرمان بیا عین متن فقط یو دو تغییر پکې راولي چې ما دغه اوس بل فرمان ته اول خو دا په موید دوه وخت کې ولسی جرګې ته ورسپار دوام رئیس عبد جمهور مونږ خو پیږو چې ته پلان لري دا کمشنران لري کې دا رئیس شور هغه رئیس خو ورځ استعفا وکړه دا خلک لري کې 50% به د ډاکټر صاحب عبدالله خلکې 50% به د تا خلکې چې سبا ورځ ولسی جرګې کې انتخابات کېږي ټول پیږي انتخابات به شفاف وي 50 کې بیا الله سوشل به ویشل کې خپل منځو کې اخو به ویشي درد مې چیرته ده آینده کې چې ولسی جرګې ته وکیلان راځي دا به ټول 50% د ډاکټر صاحب عبدالله خلکې 50% د ډاکټر صاحب اشرف غني وګوري یو ډولو زه په دې کې نقص نکم کدا څه شی وګ زه راغلم ولسی جرګې ته ما څوکې مطمئنه ده خو زه د ځان غم نه لرم زه غواړم چې د خلکو نماینده باید د خلکو نماینده اوسي د حکومت نماینده نه چې یو لرګی به بیا ډاکټر صاحب عبدالله لکه د ارکس رهبر لاس کې نیولی یو لرګی به ډاکټر صاحب غني او وکیلان ته به داسې اشاره کوي چې د غو د غږ تون اته د غږ تون مننه کوم ارشاد صاحب اجازه راکړئ دا خبره ډېره مهمه ده دردونکې خبره ده دا زموږ د وطن آینده ده هیوادواله بیداره اوسئ دا کمیسیون ویشل کیږي په 50% باندې دا دوی غواړي چې خپل وکیلان په ولسي جرګې کې راولي دوی ډېر شوم پلانونه لري دو پلانو ته باید موږ پرینټ او دا یو سري ماده ده چې د ډاکټر صاحب اشرف غني لخوا نقصوي ما یې څه پلاوی کړی زه نن ورځ دغه د کمپاین ګرې پیس خجالت باسم چې ډاکټر صاحب اشرف غني یو سري د قانون اساسي ماده نقصوي افغان دی پکې وی لیدونکي به وایي چې دغه وکیلان چې زمونږ په خو خرغل سي وګړل چې هغه 50-50 وکیلان نه وګوره که هیڅ هم نه دی وګوره کارم ډیر نه راکړه زه اقرار کوم چې ما د خپل خلکو حق نه ده ادا کړی مګم هدا خل د حقیقت غږ خو پورته کوو هدا خل د څه خونه کوي چې کار وسره رئیس جمهور مثلا د خپل وکیلان ولري دغه فرمان ته به نورې ساجات نه ساغه خپل خاص په خپل وکیلان باندې عملی کی نن خو هدا خل نشي عملی کولای نن رئیس جمهور ته چې دا کمیسون ویشي په منګه ول عملی جنبر کې منګه کا وکیلان اوس کوه کنده خلکو اساس وسو بیا باید فرمان رد کو رئیس جمهور خپل صلاحیت لري شل زوار قانون کول دي کړه یا ور بیا دغه ټول کمشنران بر طرف کې نوې کمشنران در په منګ د دا کار نه کوي زه خو نه کوم کنور وکیلانو بیا خپل افکار خرڅ کړي او د رئیس جمهور یا د رئیس اجرا خبرو ته هو کوي بغود دی سمسه په دا خبره معنی چې اماغه سیاسي مصلحت او چې افغانستان نن په نړۍ کې په فساد کې لومړی مقام لري په یو شمېر نور مسایلو کې تقریبا ناوړه مسایلو کې لومړی مقام لري بختیار صاحب خدای دې وکړي چې ایمال خبرو غلط برداشت نه وسه ما دا سوال چې په ځینې مواردو کې مجبوریتونه یا د قانون نقص اغه لکه مخکې چې ولمن صاحب اشاره وکړه مثلا د ولسوالي او د شوراګانو انتخابات و نسول او ستونزي به شرایط خراب وو دغه مسایلو کې ما هدف و چې وسیله مجبوریتونه یا شرایط پنک نیول شي خدای نه خواسته د قانون نقض هیڅوک نشته توجه کولای او د هیڅ لپاره دی منلو اول نه ده همداراز مجبوریتونه یا هغه سیاسی فشارونه ته هدف پوچې موجود و چې اوس مثلا پایلې فساد یا سیاسي فساد یا مثلا اداري فساد ګوري هر څوک هر رئیس جمهور هر چارواکی د خپلې دندې په دوره کې مکلفیت لري مسؤلیت لري د قانون مطابق هم مکلفیت لري هم مسؤلیت لري چې خلکو ته ولست خدمات ارزه کې او پاک کار وکي اغه د دې معنی نه لري چې اوس تیر حکومت کې ستونزې وي مشکلات وو یا به فساد شوی نو اوس ته ادامه پسی ولري ګوري د تیر حکومت په دوره کې کله چې حکومت جوړ شو تاسو په جریان کې یاست په هر ولایت کې په مرکز کې د پیارچګانو په نامو یا د ولایتي بسازي ټیمونه موجود وو چې مستقیمن خارجانو بودیجه راوړه او مستقیمن دوی مصرفول او هلته ډیر کارونه د دوی په اختیار کې همدار از بودیجه یوازې 40% بودیجه د افغانستان حکومت ته ورکول کېدل وزارت مالیه ته ورکول کېدل نور مستقیمن دوی مصرفول کارونه دوی کول دوی ویل چې دلته ظرفیت نشته او بسازي او لوی کارونه دوی کول د سکی د چې والی خپل شرکت شریکه او یا هم وزیر خپل شرکت شریکه په دې ډول باندې مختلف طبعا دا کار نشي دی دا نشم را دا نشم را دا ولا دا کاملا سوي خو
کار د دوی په اختیار کې نه و، کار به د پیاشتګانو په اختیار کې و، اما دا کار به دوی کړی له دې نه څوک سترګې نسي پټولی. هغه مسایل پرېږدو، مثلا په تېره دوره کې هم د اداري فساد پر ضد د مبارزې پخوانی رئیس چې خدای دې وبخښي وفات شوی، هم لوی څارنوال به ویلی د سلګونو دوسیو خبره به یې کوله چې بیا ولسمشر ته لیږل شوي یا لوی څارنوالۍ ته لیږل شوي. خا مخکینی ولسمشر خو حتی ارشاد صاحب اشاره وکړه چې ځینو ته یې معافیت ورکړ او په ښکاره توګه باندې چې دا ښه سړی دی دوسیه یې لرې کړه، اما اوسنی حکومت هم پنځه دوسیې ښکاره نه کړي چې په فساد باندې تورن کسان وي، محکمې ته معرفي شوي وي چې خلک وډار شي چې دې زورواکي باندې قانون تطبیقیږي، نو په ما به خامخا تطبیقیږي. همدا وجه ده چې د فساد مخه نه نیوله کېږي په ټولنه کې. ګورئ که داسې وایي چې پخوا یا اوس د فاسد د محاکمې لپاره عملا اقدام سوی وای، هغه عدلي او قضایي ارګانو ته معرفي سوی، هغوی حکم کړی وای، نو په ادارو کې به کاملا یعنی واقعا به فساد کم سوی وای. همدا وجه ده چې ورځ تر بلې سره له دې چې کومکونه هم کمیږي، پیسې هم کمیږي او فساد زیاتیږي او ته رسیږي. همدا وجه ده چې یعنی یوه اراده یوه قوي سیاسي اراده دې لپاره موجوده وای چې باید د فساد مخه ونیول شي. که دا مخکې نه دي سوي، مخکې باندې هم موږ انتقاد لرو که اوس نه کېږي په دې حکومت باندې. ولسمشر اداري فساد د افغانستان لپاره ولسي شرم بللی دی، آیا تاسو موافقه چې دا ولسي شرم دی که نه حکومتي شرم دی؟ که څه هم په دې کې خو یو څوک چې په فساد کې ښکېل کېږي، البته دولتي چارواکی یا حکومتي چارواکی، هغه مقابل لوری طبعا داسې څوک یي چې هغه د ولس یوه برخه یي، یعنې دا خبره تر یو بریده پورې صدر کوي. اوس په افغانستان کې وضعیت داسې راغلی چې ولس او حکومت بیخي یو جلا واټن کې سره واقع شوي. یوه خبره شته، چارواکی چې دی ولس ته ځان نه ګڼي او ولس چارواکی ته ځان نه ګڼي، فاصله ډېره سوې ده. دا فاصله خو کاملا موجوده ده. هر او ځینې کسان ته خو بیا ولس فراشوتي وایي چې یو ځای نه راغلی وایي دا څه رقم د ولس له منځه راغلی. بازار ته ورځي له هر چا نه پوښتنه وکړي درته وایي چې دا فاصله څومره موجوده ده. خو دلته دا اداري فساد، ګوره اداري فساد ویل سوی، اداري فساد ډیری برخه یې په حکومت پورې په دولت پورې تړلې ده چې باید مخه یې نیولی وای. که دا شرم وي نو دولتي او حکومتي شرم ده. بل یو څوک به د مجبوریت په اساس، ګوري یو څوک د مجبوریت په اساس راولاړیږي، حق یې پایمالیږي، حق یې یعنی له لاسه وځي، هغه مجبوریږي چې یو شی چاته ورکړي تر څو هغه خپل حق لاسته راوړي. دا یو مجبوریت ده. اما هغه څوک چې په حکومت کې ده یا په عدلي او قضایي ارګانونو کې ده چې دا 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 فساد ته لمن وهي، یا پیسې اخلي یا رشوت اخلي، دا نو بیا ډېره برخه مننه کوم سمیم صاحب اوډران صاحب، پاس جنبندي کوم او داس جنبندي کوم چې لویه څارنوالي هم پرون اعلان وکړه چې هغه کسان چې رشوت ورکوي یا رشوت اخلي دوی به ونیسي. اما داسې رپورټونه یا داسې خبرې کېږي چې همدا اوس هم قومندان په پیسو مقرریږي، والي په پیسو مقرریږي، نو دا به څوک ونیسي؟ او آیا فکر کوئ چې کوم چارواکی باید اقل دې حکومت کې معرفي شي خلکو ته چې یا یې غصب کړی یا هم په فساد تورن و؟ څو خبرې دي، موږ د غاصب خبره کوو، د فاسد خبره کوو، د جاسوس خبره کوو. هر چارواکي سره چې د پردې تر شا کښېني، جاسوسان درته ښیي چې څوک څوک دي اماني سي نه، فاسدان درته ښیي چې څوک څوک دي او سر هم درته ټکوي اماني سي نه، غاصبان درته ښیي چې څوک څوک دي اماني سي نه. په دې ډول باندې موږ کولی شو هیله ولرو چې موږ به یو ښه افغانستان ولرو په راتلونکي کې؟ زه فکر کوم د اوسني حکومت پلویان ملامتي په پخواني حکومت باندې اچوي چې موږ ته که اوس د قانون د نقص یا د فساد څه مسایل پاتې دي، دا د پخواني حکومت میراث دی. او پخواني حکومت به وایي چې نه، زموږ وخت کې هر څه ښه و، دا دوی خرابه کړله. که نه په دې رقم نتیجې ته نه رسیږو. مهمه خبره دا ده چې د افغانستان کې چې کله موږ د قانون په تطبیق و د قانون په حاکمیت او بیا د نقص په عواملو باندې خبره کوو، دا په ټولو باندې شامل دي. او دلته ځینې نور عوامل هم شته چې هغه ډېر امنیتي مسایل هم په دې کې شامل دي. موږ دا خبره هم باید پام کې ونیسو چې د افغانستان یو زیات شمېر خاوره دا اوس جنګ پکې دی، یعنې هلته د حکومت نفوذ نشته، هلته رسمي عدالت نشته، هلته د اساسي قانون د تطبیق امکان او زمینې نشته. دا مسایل هم باید پام کې ونیسو. څو خبرې اوس مثلا چې کیږي، اوس مثلا دغه خبره چې نه کیږي دا صحیح نه ده. اوس مثلا کانکور مسله وه، کانکور په افغانستان کې یو لوی مشکل و، هر کال به پکې مظاهرې وي او چغې به وي او بې عدالتۍ به وي. اما کله چې یو تصمیم ونیول څه د یو تخنیکي لارې چارې نه استفاده وسوله، پکې اراده هم وه، نتیجه یې ګوره څنګه وه، ټول خلک پرې قانع وه. همدغسې که موږ په هره برخه کې زحمت وباسو،
اراده ولرو زه فکر کوم دغه یو سوال دلارم چې دا خبره څومره منطقي ده چې د تیر حکومت او سنی حکومت خبره مونږ وکړه چې مونږ ځینی مسائل مخکنی حکومت باندې پړیا چو چې هغه میراث ښه سم سوال ده که چیرې پرپر پخوانی حکومت باندې اچو چې میراث ښه ده نو نوې حکومت نوې ولسمشر ته خلکو ولې رای ورکړه ځکه دوی ول سامي شرکت نه جوړوم قانون په ټول باندې یو شان باندې تطبیقیږي او یو لوی شوار دا چې هیڅ افغان بل بل افغان برتر نه وي هیڅ افغان بل بل افغان نه کمتر نه وي نه نو ګوري چې برتر او کمتر شته کنه دا بس ګوري دا بس جن لري درد نه دا وکي ګوري زه خپل شاهد یم یو مجلس کې زه خپل ناستم د کابل ښاروال محکمه محکوم که په حبس باندې نه پیغم دوه کال وسونه و بخانه رئیس جمهور راغی پستیج باندې ویل کې ما از باطن از خبر دارم یو ادم بسیار خوب است دوسه محکمه نور کسوله د دې قضا په چارو کې مداخله نه ده د وفات شته د دل نه دی دا وسنی وخت درته وایم ګوري دوه کارونه چې وسول ګوره ولسمشر اشرف غنی وکړل ډیر سم و انتخابات کمیسیون ته مکتوب ولیږه چې ته د ولایتي شورا نه د ولسوالۍ استازی نه سي معرفي کولای اما و انتخابات هم نه کړل چې اوس ټول پارلمان نامشروع ده نسته بيخي بل مسله دا ده ګوري د اساسي قانون له مخې نه لوی ترنوالي یوازې صلاحیت لري تحقیق وکړي او په مجرم باندې په متهم باندې محکمه کې دعوا قامه کړي د نظارت صلاحیت نه لري ولسمشر غنی سره د نظارت معاونیت له منځه یوړ دغه ګور د ټول زمینی دي اما هم شی باید نه کوڅه د خبره راټول کړو اساسي قانون په ځینو برخو کې احکام دي اما په ډیرو برخو کې چې دي هغه اصول دي د دې اصولو د بشپړ تطبیق لپاره باید موږ قانونګذاري وکړو په عادي قوانینو کې په دغه دوه کالو کې چې ولسمشر غنی راغلی ده یوازې د انتخاباتو د قوانینو شایې نیولې ده فرمان پسې فرمان اما کوم بل مسوای نه پیږم په تقنیني برخه کې دوی کار هیڅ ده چې دوی قانونګذاري وکړه او د اساسي قانون اصولو ته د تطبیق زمینې مسایل دي بلې او ځینې مسایل کې دوی د قانونو تطبیق یو دلیل نامنی بولي اما د کابل ښار په څنډو کې بلې ځینې جزیرې د قدرت شته پاټک لري د ښاروالۍ یا قاضي په خپله ټولنیز شخصي جیب ته وړي غیر قانوني ټوپک نور مسایل چاته په زوره یعنی د خلکو لونو او ډیرو برخو کې ګورې ډیرو برخو کې فساد او د صلاحیت نه سوء استفاده سیستماتیک ده مثلا وکیل صاحب د ولسمشر کرزی خبره وکړه اما د ځمکې قانون کې چې د نوي کال اجارې مسله دغه خو تاسو هغه قانون جوړ کړ کنه صحیح ده کنه اما دا د شرکتونو مثال چې ورکول کېږي د شرکتونو د چا دي اتیا فیصد د ملي شورا د غړو دي همدا اوس غصب کی د ویل خو نه کی دغه ټول چارواکو کې راځي دغه ټول د صلاحیت نه سوء استفاده ده مننه کوم مننه کوم وخت پوره ده یو جمله کې ځکه خبرونه وخت ده اول خو مثلا ک سید ډاکټر صاحب اشرف غنی د کمپاین کړی تاسو ته خبر ته اشاره وکړه په دې معنی نه چې زه وایم چې ډاکټر صاحب اشرف غنی کسر د کرزی صاحب خرابې کړې کرزی صاحب شروع کړی ده دوی اوس ادامه ورکړي زه به تاسو مثال درکوم دوی خو اتیا فیصد ویل مګم اتیا فیصد نه د پولیسي جرګې کې څه غصب دي ځکه دي په ولسی جرګې کې مثلا نن ورځ کوم غطا سي زندانو ته لاړ شو یو چا سره 2 کیلو مواد مخدری یا نشه یي ټوکی دشن هغه په زندان کې دي ولسی جرګې ته راسي هغه څوک چې په کانتینرو شراب راوړل تاجکستان نفر معلوم ده هغه څوک چې مواد مخدر قاچاقي په ولسی جرګې کې ده نفر معلوم ده هغه څوک چې ځکه غصبې نفر معلوم ده ډاکټر صاحب غنی چې وسره کی منګه چا ته زو اله ارشاد دروازه خلی کې دري کې جوبنه تلاش کیږي ټلیفون ته اجازه نه ورکي قلم مې نه پریدي مغه نفر چې غاصبین د زمې ځکو دی او دغه ټول جرمونه کړی هغه په تور موټرو کې د ارګ د ډاکټر صاحب اشرف غنی دروازه خلی پریزي او دروازه ته وازی او ډاکټر صاحب اشرف غنی دغه یاد کله ډیر مننه کوم ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په باسکل ګډ مو کول کوم ودا تاسو لیدونکو نه مننه چې تر دې د موضوع ملتیا وکړه بیا خپله پامان